نوز دا خبر الله بياني كتاسو ما سر يقيني محبت كوي نو تابداري دا پیغمبر بكوي تشي داوية بنا كوي او پا دي كي رد دي پا نصاراو باندي اغوي دا خبر كوي وي منگ دا الله سر محبت كوي الله وي سنگ محبت كوي زما سر جي سوك محبت كي آده دي پیغمبر تابداري بكي او دا لوي امتحان الله را وسته امام ابن كثير رحمه الله وي پا آغا خلقو باني چاچه دعوة كولا چه منگ دا الله سر محبت كو قل إن كنتم تحبون الله توايا كچرت تاسو من كوي دا الله سر فاتبعوني يحببكم الله نتاب داريو كي زمان من بوكي تاسو سر الله تابداریو کئی زمان دار دین بنیادی مسئلہ دا لیکن چھے منگ چھے کما کلمہ وائیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دیکھ مسئلہ دا توحید دا او دا نبوت دا مسلمان دا آغا وقت پوری مسلمان نیشی جوڑ دا جسو پوری توحید نہیں مننے او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابداری نہیں کرے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابداری دا صرف پا خلا ندا چھے تا صرف پا کلمہ کے چھے محمد رسول اللہ یا چی کینے یا رجی دا پیغمبر پا نورانی طریقوں کی کامیابی دا او دا غیر پا طریقوں کی ناکامیابی دا او بیاو تا دا پیغمبری او طریقہ بیان کی نو دا بیا بلٹ پیشر کل کتا خیج کتا کزی گیا کل برا خیج او کل سوئی تو تا دا پیغمبر دا طریقہ دا جیوی دا سعودیانو دا پارا دی عرب و مذہب کی دا جی او دا جی دا دا عجمو دی او دا دا امام شافعی مذہب دے او دا دا امام مالک دے لیکا زلط خبر دا پیغمبر کم تے او دا دا امام شافعی مذہب ورد پار دے او دا پیغمبر دا اوی دا پار را گلے او یا قرآن و حدیث کی کم ذکی دی چلا پیغمبر تقسیم کڑے شوے بعض مسئلے با شافعی مذہب ورد دا منی بعض با مالکی مذہب ورد بعض حنبلی او بعض احناف کم ذکی دا خبر را گلے دلتا خودی فتبعونی زما تابداریو کئی نو دا هر چا خبره او دا هر فقهی مذہب خبره چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری خلاف رازی نا خبره با پر خودی کی گی قرآن و حدیث با منلے کی گی او اندقا تربیت منگت دا سلور امامانو او نورو دا دین امامانو را کرے دی فتبعونی تابیداری زمانو کی تابیداریو کی دوی مخبره تابیداریو کی زمان دا علیف ندیا پوری دا نیچی کم مسلو کی ستا خواہشاتی نمانی علت تابیداری دا پیغمبر نکی لیکن اسی اسلیت ہوئے چیرا ستا دا غم دا خود پیغمبر دا غم پا طریقہ ندے یارا نو سوکو کی لے دے نو دے بیا سبال روزی ہوئی یارا ہوئی دا خلق را پولی دے نکی دا جاہلان لک سبر تا تا جی پرون ماوی جی ستا دا غم دا پیغمبر دا سلم پا طریقہ ندے اگر دے وری نمانلا علت گورا چی کل خبر دا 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 معاشری و دا عدد خلاب وا مالتا تابیداری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وانا کرا او دا مسئلہ راتنگ کردی زکی تک زکی تابیداری کی باز بلی گیاشی تابیداری تابیداری صحیح دستا خبر ترا گیر ہوئی نبری ری تابیداری خودی کم پکار دکی نو دا علیف نریا پوری تابیداری غم و خادی کی تابیداری خوشحالی کے او پا غم کے پا راحت او پا سکون کے پا ہر حال کی تابیداری مراد دا فائدہ بیسی یحببکم اللہ اللہ بمینو کی تاثر دا اچت نعمت او ذکر بعض علماء دا خبر ذکر کردے ہوئی لیس شأن ان تحب انما شأن ان تحب خبر دا ندجتا اللہ سر محبت کے خبر داده چه الله تا سر محبت کی؟ یکی چی بندگان خود الله سر محبت کی؟ فقط خبر داده چه الله د بندگان او سر محبت کی؟ و یغفر لکم ذنوبکم، او بخنبو کتاسو تا دگناون استاسو، والله غفور الرحیم، والله بخنکون کی رحم کون کیده؟ قل اطیع الله والرسول توائے تابیداریو کئی دا اللہ و دا رسول بیدا خبرو کرام تابیداریو کئی دا اللہ و دا اللہ دا رسول
کله موږ دا خبر وکړو چې د سلفیانو دو اصول دی قرآن او حدیث، نو بعض دا اعتراض کوي چې یعنی تاسو اجتهاد نه منئ، تاسو قیاس نه منئ. نه، موږ منو اجتهاد د خپلو شروطو په رڼا کې او قیاس هم، خو دا اجتهاد او قیاس هم د قرآن او حدیث نه ثابتی به که نه. کله چې یو عالم ده ووایي چې اجتهاد دا یو دلیل دی، نو ته به ورته سوال کوي چې کوم ځای کې دا راغلي دي چې اجتهاد دلیل دی، نو هغه به د کوم ځای نه ثابتی؟ قرآن او حدیث. نو خبره بیا واپس شو، نو کله بعض علما تعبیر دیسې لڼو کې موږ قرآن او حدیث منو، دا مجمل دی. تفصیل کې یعنی قرآن دلیل دی، حدیث دلیل دی، حجت دی. دغه شان د صحابي قول شو، اگر کله یې خپل وضاحتونه دي. قیاس شو په بعضو حالاتو کې، اجماع د علماو شوه په بعضو حالاتو کې، نو هغه به تفصیل. خو دا ټولې خبرې راوپس کېږي څه ته؟ قرآن او حدیث ته. نو دا په موږ باندې بهتان لګوي دا بعض وایي دوی قیاس نه مني او دوی د اجماع نه منکر دي. نه، موږ یې منو، د دوی په شان یې نه منو چې هر څه کې قیاسات کوو. قیاس منو په خپل صحیح ځای کې منو، او اجماع منو چې یقیني اجماع یې، او دا هم د قرآن او حدیث نه ثابت دي. فإن تولوا، نو که چېرته دوی وګرځېدل، پیغمبر تابعداري ونه کړه، د الله یې ونه منله، فإن الله لا يحب الكافرين، نو یقینا الله مینه نه کوي د کافرانو سره. د الله او د الله د پیغمبر نه منل څه دي؟ کفر دی، ځکه دلته الله وجه د کافرانو سره مینه نه کوي.